او یو کوشن دا زمونه بار بار کیږي چې ټیسټونه صحیح حساب دي بهر کنټری څخه درځو نو پاکستان کې ټیسټ ورکول لازمی دي کنه دي پاکستان نه کم فیسونه شتي دي سی یونیورسيټي شتي چې داغه کم فیسونه دي پاکستان میډیکل کمیشن چې کم سیستم دی نه ټول څه لوبي هم دي هغه شی فالو کوي کوم چې دنیا مني اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو امید لرم تاسو بخیر زم تاسو ګلاب خان د یو دسی معاشري سره تلورون کې نوجوان په کوم معاشره کې چې بی ایس این ته د دای په نظر ڈی پی ٹی ته د مراشی په نظر او ایم ڈی ته د ایم بی بی ایس نه په سپک نظر ګوري حالانکه دوی ته پته نشته چې دا درې فیلډونه کم کم فیلډونه دي د دې فیلډونو په حواله سره دوی سره هیڅ علم نشتی خو بس چې په کم فیلډ پسې دوی خبرې وکړي راځو د بی ایس این په حواله سره ما چې کم ویډیو ریکارډ کړله نو هغه تاسو یو نظر وګورئ چې د بی ایس این او د ڈی پی ٹی یوازې تنخواګانې څونه دي او د دې سکوپ څونه دی بیا راځو د ایم ڈی په حواله سره نو ایم ڈی ته د دوی په سپک نظر ګوري ایم بی بی ایس چې د غټ ډیګري ته ایم ڈی سپکه ډیګري ته دا الفاظ استعمالیږي په دې الفاظ په دې ایم ڈی بی ڈی ایس ایم بی بی ایس باندې ما یو ویډیو ریکارډ کړل هغه تاسو کتای شئ راځو نننۍ ویډیو چې دا هغه کوېشنز په اړه سره د کم سټوډنټان چې زمانه بار بار زمانه چې کم سټوډنټان بار بار یو کوېشن سیم کوېشن کیږي په میسنجر واتس اپ وغیرہ وغیرہ باندې نو زه په هغه بیس باندې ویډیو ریکارډ کوم نننۍ ویډیو د ایڈمیشنز په اړه سره د بهر کنټریز کې په بهر کنټریز کې تاسو څنګه ایڈمیشن کولای شئ او په څه طریقه راتلی شئ بالکل اسانه طریقه ده بالکل ډایریکټ اپلای کولای شئ او د پاکستان نه کم فیسونه شتي دي یونیورسيټي شتي دا کم فیسونه دي ایڈمیشن پاور سر تاسو ته ما بهر کنټریز کې تاسو ایڈمیشن کوی نو د ایف ایس سی پر ډاکومنټس باندې تاسو ایڈمیشن لیټر راوځي د دې لپاره تاسو 60% لازمی دی او یو کوېشن دا زمونه بار بار کیږي چې ټیسټونه صحیح حساب دي بهر کنټریز څخه درځو نو پاکستان کې ټیسټ ورکول لازمی دي کنه دي یو دا کوېشن کیږي چې بهر کنټریز لاړ شو نو په یونیورسيټي کې زمونه ټیسټ اخستل کیږي کنه اخستل کیږي په دې کې بعض یونیورسيټي دي چې اسی هغه ارزي ټیسټ اخلي سټوډنټ نه بل دا سی یونیورسيټي دي چې آنلاین انټرویو اخلي سټوډنټ نه ځکه چې په دې کې بعض سټوډنټان دي چې راشي بیا یونیورسيټي ته نه ځي ځان له کاروبارونه کې یو شی بل شی نو په دې باندې ډېره سخته پابندي لګي سکنډریز کې کولای شي سکنډریز کې نشي کولای ایڈمیشن په والا سره تاسو ته نو وړاندې ایڈمیشن سٹارټ دي په مختلف کنټریز کې اوس پر قزاقستان شو کرګز ریپبلک شو ازبکستان شو تاجکستان شو دا ټول د رشیا سټیټس دي یو قسم زتا ستې ما مثال له کشمیر د مکمل د پیوټن چې دینو مکمل دغه پیډه اختیار پیډه د رشیا په مکمل اختیار ده هاشم مرغونی جدا کړل نور مکمل د رشیا په انډر کې نو دې طرفونه ته هم دا کې په مین رشیا کې ماسکو کې وغیرہ وغیرہ چچین شو دغه طرفونه تم ایڈمیشن سٹارټ دي سو کوم ایڈمیشن کول غواړي نو په دغه نمبرونو تاسو رابطه کولای شئ وغیرہ او بل دا پی ایم سی پلیسټونه کوم کته شي په کوم یونیورسيټي کې تاسو ایڈمیشن کوی دا پی ایم سی پلیسټ کې ګوره چې کوم یونیورسيټي په کوم لیست کې ده کوم کنټری په کوم کنټری لیست کې ده اوس خیر نن میم یو نیوز وکړه چې ارشد تقی او دغه لړکړی د پاکستان میډیکل کمیشن چې کوم سیستم دی نه ټول څه لوبي هم دي هغه شی فالو کوي کوم چې دنیا مني اوس پراس کې یونیورسيټي ډبلیو ایچ یو مني سی ایف ایم جی آی ډبلیو آر ریګریشن دای شي نو هغه په فالو کوي اوس دانه شمه له پاکستان نن یو فیصله کې سبب له فیصله کې نو د پاکستان په فیصلو کې څه نه خبرې کول غواړم نه به څه کول شم ځکه چې ځان لاسي کار نه ګوره اوري ځکه چې بیا در په شاته درې دوه سوګ نه او دا ټاپک بلک سیټ خپل ایڈمیشن خبر لبر شو ایڈمیشن چې دینو او ډایریکټ کې د بینک سټېټمنټ نو ورسره کسان زمان دی ته پوس بار بار کوي چې د بینک سټېټمنټ صحیح څه نو هیڅ قسمه د بینک سټېټمنټ نو وړي هیڅ قسمه آیلټس ټیسټونه نشتی پاکستان کې آیلټس مې سیمپل مثال وتا ستر کوم ایگزامپل ودر کوم چې انګلیش ټیسټونه کوم چې پاکستان کې انګلیش لینګویج ټیسټونه شو دا پاس کول شي د دې هیڅ قسمه آیلټس ټیسټونه هیڅ قسمه سامان نه لري ډایریکټ تاسو راتلی شئ بل دا حلال فوډ د پاکستانیانو لپاره جدا هسټډي د انډین لپاره جدا هسټډي دا نه چې پاکستانیانو انډین مکس وسیږي د ګرلز لپاره جدا هسټډي بالکل پر امن ملکونه دي راځي دې طرفونه تراشي ته ایم بی بی ایس ایم ڈی بی ڈی ایس لپاره او کوشش کوي چې په دا کې بل مسه کوشن راغله ما ته د بینک سټېټمنټ په والله سره ما تاسو ته وی د ایڈمیشن په والله سره ما تاسو ته وی پولیس کلیرنس شو پولیس کلیرنس پاکستان کې لازمی دی او انویټیشن لیټر چې تاسو راوځي په پاسپورت باندې راوځي ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې سره نور انفارمیشن شریک کوم د جاب په والله سره چې سټوډنټ دلته کم کم جاب کولای شي دا هغه په والله سره ما تاسو یو څو خبرې به سره شریک کوم په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کیږي دعاګان کې یاد ساتئ د لوی الله په امان